ولسمشر محمد اشرف غنی د ولایتي سفرونو په لړ کې فرا ولایته تله وو ولسمشر مانی پیو خبر پانه کوي چې ولسمشر محمد اشرف غنی د ورستیو سیلابونو له زیانمنو سره دلیدلو او همدارنګ د دغه ولایت د امنيتي وضعیت د څېړلو لپاره فرا ولایته تله وو خدا پداسال کې دي چې د ولسمشر محمد اشرف غنی یو شمير سياسي رقيبان او همدارنګ د ولسمشر زيني احتمالي د موندان په نیو کې سره وایي چې ولسمشر محمد اشرف غني ولایتونو ته سفرونه کوي دا س پروژي پلانزي چې مخکې دي نه هم پروفسل شي بي دي او دا په یو ډول سره مخکې لوغت وختخه ټاکنيس کمپاين دي خو ایا ولسمشر محمد اشرف غني چې په خپل هم بیا ولسمشتي ته نوماند دي د قانون خلاف مخکې لوغت نه ټاکنيس کمپاين پیل کړي سلام وخت په خیر زه شاپور بختيار مو تاسو د پارلمان نو د خپلوان لیدونکو هست په دې خپلوانه کې د دې باسه پر سره ملمان دي ده محمد حنی فاطمه ده ټاکنیس دفتر ویان خغل محمد وایزی یو د سیاسي چار کار پو خغل عزیز 탄گزایستړی مشه بس بخیر غلی اقای وایزی بس اگر با شما آغاز کوم سفر ری جمهور به ولایت فرارم فکر میکنی کی کمپاین قبل از وخت است بسم الله الرحمن الرحیم بو ارز سلام خدمت شما خدمت میهمان برنامه و بینندگان تلویزیون خوشید سفر ری جمهور به ولایت فر و قبل زو به ولایت کنار مشخص است که کاملا یک کمپاین قبل از وقت است هیچ گونه اجندای مهمی که نشان بده رئیس جمهور افغانستان باید زحمت به خود بده و از مرکز به ولایت سفر بکنه و او پروژه ها یا برنامه ها را بروی دست بگیره وجود نداره در اجندایی که در امروز در فرا داشتن کلی اجندا در لوای که در فرا قرار داره در اونجه صورت میگیره کل بازدیدها و نشست هایی که با مردم صورت میگیره در به جای ولایت در لوای فرا صورت میگیره مشخص است که رئیس جمهور حتی نتانسته در طول پنج چهار سال اخیر امنیت ولایت را تامین کنه ما تعجب میکنیم که رئیس جمهور با چه روی با ولایت فراه میره با, با مردم فراه میبینه در شرایطی که از روز اولی که رئیس جمهور آمده تا امروز وضعیت امنیتی ولایت فراه بدتر شده و میزان شهدایی که ما هر روز گزارش از اونا داریم افزایش پیدا کرده و میزان نارضایتی هم بسیار دیدار پیدا کرده یا سفر به جایی که حادثات طبیعی رخ میده رؤسای جمهور یک چیز معمول است که میرن آیا رئیس هم فرا گفته میشه که سیلابای اخیر مردم از زیاد توانی ساخته بود برای یک چیز معمول باشه در اکثر ولایات افغانستان بر اساس بارندگی ها و برفباری های شدیدی که ما داشتیم حادثات طبیعی رخ داده و این یک زایع بسیار بزرگ برای مردم افغانستان است اما اجندای رئیس جمهور غیر از او چیز است اگر رئیس جمهور برای دیدن مردم آسیب دیده یا دوچار مشکل شده ولایت فراه میرفت باید مشخصا در اجندای برنامه ذکر میشد که ما برای دیدن از مردم میرم اما متاسفانه در اجندایی نبوده بلکه مسائل دیگه ای که تلاش میکنه اونا را ایجاد بکنه بحث بند بخشاباد و دیگر مسائل است که متاسفانه هیچ گونه پیشرفتی در روی پروسه سفر جمهور داشته. فکر میکنه که مشکل حقوقی یا قانونی هم داشته باشه کاملا در قانون اساسی و مخصوصا قوانین که در بحث انتخابات مطرح است مشخص کرده که رئیس جمهور و هیچ فرد حکومتی چه ملکی چه نظامی نمیتانه از امکانات منابع و صلاحیت خودش در رو... قبل از وقت در راستای تاثیرگذاری برای انتخابات افغانستان استفاده بکنه اما ای ب... م... یا گفته نشده خواهد بود که رئیس جمهور نمیتونه که به ولایت سفر کنه یا بازی از پروژه ها رفته تا کنه رئیس جمهوری حق داره که صلاحیت خودش به صورت قانونی استفاده بکنه <تصفح> اما مردم افغانستان شاهد هستند که در دو سفر اخیر ما فقط یاد میکنم در سفر کنر و در سفر فراه چه دستاوردی ار جمهور داشته کې وایي ولای ویلاي نه میتونسته وکړانجام بده او کلاي پرلمان نه میتونسته دریاستای بخشوي مختلف نه میتونسته تشکر اقای وزیر ان شاء الله برمیګردم روی مسایل دیگه شم صحبت خاط کړیم سنزه سپتاس هم فکر کوي چې د ولسمشر سفرونه د مخکې وخت کمپاین ده نکته چې ځینی احتمالي کاندیدان هم درنګ د سوليه او اعتدال ټیم ویانم دا خبره کوي بسم الله الرحمن الرحیم ته ټوله جماعت تاسو ته تا ګران ملت او د خورشید تلویزیون محترم غوډون کو در خپل سلامونه ونی کلیرسو دا د افغانان خلکو ته معلومه ده هغه یو تعداد کسان سره دولت نه ترتیب او شلړسي ودي دی بې کفایتي لامل دوی هميشه مزبوهانه تلاش کوي چې دولت ریشه پتیش پتیشي وي دو دو دا سیاوال وګوري د دغه خلکو پرون جمع جمع کېدل او د دوی دغه اتهام سپو دولت اوه سه ګویا دغه راکټون سراغل دي د دولت له خوستل څه دی زله لوی سرنوالي دی افغانستان ای له کوم سره جناب اتمر او جناب قانوني دواره لاسته لریږي او دوی په پختنه وکی چې آیا تاسو څه شواهد او څه ثبوت لري چې دا راکټون د دولت د خوړن ولسوی دا یو قضیا سوال دوه م رئیس جمهور دا صلاحیت ترې قانوني اساسي دا سلط ورکړي د خلکو غیمتګار ده ولوسپ شرد د لا تروسه سپیټس سفره کړی ل امير الله احمد شاه باباي عبدالي نن تر نن پورې هتا امير امان الله خان دومره سفرونو ولایت ته نه دي کړی باز شوان په با ولایت او تتل دی د د ښکار لپاره دی او عیشکیل لپاره اما شپته سفر د رئیس جمهور هغه نوام ولایت او تتل سویلک نورستان نورستان ته راتروزې ایس یو رئیس جمهور نه د تلي په دغه ماده کې اما د سوزل لار نور ولایت او تلړ د مجبور ست فرخ خلکو د د لاس نیوی لپاره تلل چې په وله کسانګې سبا کیږي چې رئیس جمهور د پروژې ابتکایي یا بنسټ ټکتي چې مخکې لاغې نه ول د ولایت والی هغه بنسټ دبرې ایخو په دې پټول په کونړ کې ویل کیږي چې د روختون بنس بنس ډبره کې خود مخکې د دېوالې د بنس ډبره ایخي و درسته د دې کونړ په مورید کې تاسو تاسو ارزو کمسه د baseX مسائل تر څنګه چې د خلکو سره وګوري او کومات دي څواروکه الته او پوختي د دې ترڅنګ دغه یو ځل بیا یعنی مجددا دغه کونه ردي سند برق هي په خاطر دغه ژوند بیا وکړه لکه و سفرا تلارد بخش د بخشا باد باندې یو مهم بنده او ډیر تاثیر گزار د فرا ولایت لپاره دا س دوه ځله کډري ځله اندل تلارد سي دا جمهور د کړنې د مخکې وخت ک کمپاین نه دي تاسو پانه د ریفي جمهور د پاین پوینټ پرسه ارتباط نه لري د کمپاین موضوع الایده ده دا ځینې احتمالي نوماندان ولې داسې وکه چې ولسمشت مخکې لوخنه دولتي امکانات څخه د انتخابات لپاره کمپاین پیل دغه نوماندان کول 30 لارتي سره قندار ته لارتي سره فراط لارتي سره دغه ولایت او دغه خلکو سره وګوري لاس نیوي وکي امادي لډاره دمر خیانتونو او جنایتونو کړی سي دوی نسیتلای امر رئیس جمهور مجبور ده سره کلاړم سي وای ول لړ او که رئیس جمهور لال نسی وایه د خو د خو په هر کده د خو موثره ده د خو شاوخوا خپل وسپنی توکړ یا د خو خاص کر په منځ کې ده او د خو ځری په منځ کې ده د خو خو نيز د باد دې افغانستان ملت ملت خپل په دی باندې قزاوت کی من نه کوم ان شاء الله به تکرم یک چیز ک افغانستان اشاره کړل چې اتهام بعض افراد خلاص نه شي په کمپاینای قبل از وخت عملی راکټی رک روز پنځ شنبه صورت گرفت در یاد بود از سال روز کشته شون عبداللی مظاری شماره از مقامات تیمتان اتهام وارد کردن به که کار علاقات در داخل حکومت است آیا این هم جزء کمپاین انتخاباتی فکر می‌کنید حمله راکتی که روز پنج به اتفاق افتاد در مصلای رهبر شهید در دشت برچی در شرایط اتفاق افتاد که حوزه دشت برچی یکی از حوزه های امن شهر کابل است و تیم امنیتی ما نزدیک به یک ماه است که تاریخ و زمان و افرادی که در این ای برنامه شرکت میکنن با دولت شریک ساخته و مسئله امنیت افراد را بارها و بارها با دولت صحبت کرده کلگشان از رجال برجسته کشور بودند و در وقت مؤسسین نظام جمهوری اسلامی افغانستان بعد از 2001 بودند و ولی متاسفانه حکومت حتی نتوانست نقاط کور امنیتی خودش را در ساحه دشت برچی در غرب کابل شانه و برنامه های خاصی ره را در استاز بین بردن ای تهدیدات پیاده کنه متاسفانه حمله راکتی که صورت می گیره در دشت برچی منجر به شهید شدن نزدیک به بیست نفر از مردم بیگناه و مزنوم وطن میشه و نزدیک به صدده نفر فعلا ما امار زخمیها ره داریم و ما دولت ره کاملا در عدم تامین امنیت ای برنامه و شهید شدن و مجروح شدن هموتنان خود آقای ویزی یکی عدم تامین امنیت است یکی اتهام بستن که کار و حکومت است آقای معقق گفتن که علاقات در داخل حکومت امی تورستا را مثل چوچای پشک از یک جای به جای دیگه انتقال میده یعنی این مستقیما اتهام نیست که کار و حکومت بوده و همچنان آقای اتمر که در کلپی که داشتن یا بیانیه‌ای که داشتن دو گفتن که یک تیم بی‌طرف منظور از بی‌طرف چی معنی یعنی که اینجا واقعا کار حکومت است ما برای روشن شدن موضوع خواستار یک تحقیق بی‌طرفانه هستیم تا یک تیم بی‌طرفی که از نهادهای امنیتی ما و با نظارت تیم که در این راستا دارای تخصص هستند چه بخش خصوصی و بخش بین المللی این پروسه را تحقیق بکنند چون یک مسئله بسیار مهم است اگر پای حکومت به هر اندازه در این موضوع دخیل باشه یک فاجعه بسیار کلان برای مردم افغانستان است اما این پیش از وقت است که ما ادعا بکنیم چون هنوز تحقیق صورت نگرفته و برای روشن شدن این موضوع ما خواستار یک تحقیق کاملا تخصصی بی طرفانه و همشمول هستیم تا م... ب... اما قبل از وقتی که نمی که رهبرای تیمتان امی اداره کردن آقای محقق و آقای اتمر. اینا بسیار نگران هستند چون یک انتخابات بسیار مهم پیش روست و شخص رئیس جمهور و شخص رئیس اجرایی که ده شخص رئیس اجرایی در برنامه حاضر بودند و رئیس جمهور یکی از کاندیداهایی هستند که در انتخابات پیش روز دخل می باشه و این مسئله تا اندازه برای تیم ما داره حساسیت است و ما امیدوار هستیم که یعنی منظور نیست که رئیس جمهور خاطر کمپانه انتخاباتی یا خاطر زدن رقیبان سیاسیش حتی عملات نظامی را سازماندهی میکنه این یک احتمال است که تیمی و احتمال شرط نمی کنشون. یک احتمال وجود دارد در بیان در میان دیگر احتمالات که با توجه به چهره های که در این روز در ای برنامه اشتراک داشتند و اینا رقیب جدی رئیس جمهور در انتخابات پیش رو می باشه این یک فرضیه مطرح میشه اما برای روشن شدن از این مسئله لازم است که تحقیقات همه جانبه بی‌طرفانه و با ناظرین داخلی و بین المللی صورت بگیرد تا جوانب قضیه روشن یک سوال که این سوال اکثر مردم هم داشتن و باید سوال کنیم که وقتی که حادثه صورت گرفت پس از حادثه شام هم روز آقای اتمر یک بیانی داشت و در دا بین افراد مثلا این ای بیانه رو داد هدف از این چی بود که آقای اتمر در بین افراد مثلا آمد و یک بیانه را کرد در روز حادثه در کنار شهید شدن و زخمی شدن تعداد زیاد از مردم ملکی متاسفانه تعداد زیادی از نیروهای امنیتی ما که در جمع او هشتن از محافظین شخصی جناب وزیر صاحب اتمر حضور داشتند نیز قرار داشت و ای بعد از رساندن این زخمی ها به شفاخانه ها در واقع تیم تصمیم میگیره برای نشان دادن و حمایتشان از نیروهای امنیتی وطن و در کنار او حمایت از نیروهای امنیتی خودشان و غمشریکی با فامیلای از اینا یک کلي په تصویر لري داشته وشن تا نشان بدن ک ما هميشه توجهي تمام مقامات ټيم ما به نيروهای امنيتي كشور او در كنار به نيروهای امنيتي ك امنيت انهو تضمين مكنه ميباشه تشكر اغلسان زيدوي يعني احتمال وي چې دغه راکټيز بریټ کې کې د شري جمهوريه او حکومت لاس ولري او موږ به طرفه سيړنه غوښتنه کوو دوی احتمالات ندي مطرح كړي اغسيري سره دولت ته ترسيوي لکه مؤققه او اتمر دوی واضحن پر حکومت تور لګاو او تومت وکاو سي حکومت یا دولت د افغانستان دغه عملات سازماندهی کړي او دوی دو جواب byteArray کې کزلوې سره نورو سم زده دوی کاشکومه او محکمې ته راولم ځکه دوی د دو دشمن او غجرندته عبور شي دا ټول د معلوماتو دو دوی د دو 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 بهر کسان دي یو په پا پاکستان پورې تلړي یو په ایران پورې تلړي بل په انګلیسي پورې تلړي دغه کسان دي چې دوی قستن همدان دغه جل، جلسې ته سازماندهی کی دغه ګردیمایان ته سازماندهی کی بل اخر دغه فاجعه من سره دوی دو دولت ګرم او مقصر وګڼي دلته دولت قصیر نه د دموګ نظامی قوا به مخصوصن اپراتيفي اپراتيفي کشفي او جنایی پرسنل دوی په خپل وظایفو کې تعلل نه کړي دوی هميشه په خپل وظایفو کې خپل موقټ سمره ګاردلری سوره نفر لري دوی څه هغه د اوشکرا پروس کولیز خپل امنیت خپل ګارد په واسطه ونيسي ولې دلته دوی خپل هغه شخصي ګارد نام استفادہ و نه کړي چې ټول د افغانستان نظامی قوا تقسیم سه به دوی په منس کې چې دوی خپل قانون په سوتی عربین توزیف کړي دلته په جنگ کې من قرار ورو د عملیات سازمان دی کیږي دا په تپن کیږي دا مګر له ایران او پاکستان سره عملا پا په جنگ کې قرارلو او په داخل کې د دوه د دو دو جاسوسانو سره دولت عملا لاس او گریوانده بنان مګا نسوکولې سي هو يو سي دلته به خیرو خیریاتي دلته به ایسا وادس نی دلته به راکٹ نی دلته به جنگ ده دغه دوه نسې مګا اوس په مخصوصن د کابل په ښار کې د وګبر امنیت لرو دا ډیرلوه خبر ده چې په دغه سي ايوه حالت کې سي هم په داخل کې د نظام په زد کړي دي هم خارجي مملک دلته مستقیم لاسوهنه کله په ځان کې داخلي او دولت دې ته توان لري چې د امنیت را دي را من کومه ستنه ده چې انشاء الله بیرته ګرځم او تلاند د مې روسه بحثه دوام ورکوم به هم ستړي مشه اقای وایزی دار نشه س روزو پنځشنبه فرد دوم حکومت یا دولت اقای ډاکټر عبد الله عبد الله رئیس ځای او همچنان فرد ششم حکومت اقای محقق حضور داشتند آیا فکر مې کوئ چې ino اېقدر بی خبر واشن چې د حکومت یک کس دیگه که با بار شما احتمال رئیس جمهور پلان ایتو یک عمله را بگیره و اینها بی خبر باشن پس حضور افراد از اینا در داخل حکومت به چی من میخوام یک موردی رو به شما اشاره بکنم بفرمات. که در رابطه با این موضوع حکومت چطور از این وضعیت به جای غم با خانواده شهدا و مجروحین این حادثه آمدن یک برنامه ای را که داعش مسئولیت او را به صورت رسمی پذیرفته در وبسایت خودشان منتشر کرده سخنگوی وزارت داخله میگه ایرا به دوش طالبان میاندازه و در واقع تلاش میکنه که پروسه ملی صلح را متاثر بسازه و در همه حال سخنگوی طالبان این موضوع را رد میکنه و میگه که ما هیچ گونه دخالتی در این مسئله نداشتیم و اونا انکار کار میکنن حکومت اگر بر اساس حقایق واقعیت ها و شفافیت بخواهی که در این مسئله تحقیق صورت بگیره و خود را نشان بده نباید از این مسئله سوء استفاده بکنه شما میپذیرید که در افغانستان دایش وجود یا حضور داره حمله که روز پنجشنبه صورت گرفت نشان داد که گروه داعش نه تنها حضور داره که بسیار پرقدرت در اما مرکز افغانستان امی امی رهبرایی که, بودن مثل آقای محقق میگفت که دایش در افغانستان نیست و سوال ما اینجاست که قبلا عملیاتی صورت میگرفت خود آقای در وقتی که در شورای امنیت بود پدر دایش و متهم به این گونه عملات میشد امروز خود, خود آقای اتمر هم در این برنامه حضور داشت پس سالا کیست خوب است که مردم افغانستان در واقع به تبلیغات سوء حکومت و نهادهایی که علیه جناب اتمر صاحب همیشه پروپاگاند کردن در این مسئله دوباره توجه کنند و فکر بکنند که حلقاتی که دایش را حمایت میکرده در کجاست امروز که شخص وزیر صاحب یکی از مهمانان ویژه برنامه از خودش مورد هدف راکت های قرار میگیره که داعش اونها را هدایت کرده و در واقع اینجا مردم افغانستان میبینه که حلقات در بس اگر دایش این عملات بباره بباره شما که دایش انجام داده و مسئولیتش هم گرفته پس سوال حل دیگه که حکومت چرا احتمالا حکومت بعد از داشتن متهم میشه اینجا یک سوال پیش میاد که در شهر مثل کابل در وضعیتی که چندین دروازه امنیتی و کمربند امنیتی وجود داره داعش این تعداد امکانات نظامی را که در واقع بندازه یک جنگ است از کجا و به چه صورت اما آقای ویزی این سوالتان زمانی میشد که آدم زیاد سرش توجه کنه که پیش از این هم چه صورت نمیگیره ما یاد داریم که چند روز پیش عملی که در ریاست شهدا و مالین در مکران صورت گرفت تانکره که در چاره زنبق انفجار کرد یعنی اولین حمله نیست ما همین را میگم یا سال, سال پیش در پیش در, داخل شدن. بلی... در سال گذشته در عین روز که, در راب... که برای سالیات رهبر شهید مزاری برنامه بود دقیقا برنامه ای را که جناب اصول محقق رهبری میکرد و مدیریت میکرد مورد حمله داعش قرار میگیره و در واقع داعش رهبرانی را تعقیب میکنه که جایگاه ویژه نزد مردم افغانستان داره و در واقع تلاش میکنه که این جایگاه را مخدوش بسازه با آسیب زدن به جان مردم و در واقع زخمی ساختن یا نو شهادت تشکر آقای وزیر ان اگر وقت من دوباره برمیگردم کل چه داعش دغه عملی مسئولیت اخلی ویل د کورنی چار وزارت بیا وای چې نه د امارت دایښ نه بلکې طالبان کړی د ځکه دوی دو وای چې د عملی حکومت سا... سازمان ورکون کې چا غا موندولای دی زبتا ستار زکه چې طالبان په سو دولتي اداران طالب لري پاکستان لري روسیې لري چین لري دغه ست طالبان په سو دستو تقسیم دي تر هغه لحظه پورې چې د طالبانو او د افغانان حکومت بین الافغانی صلح یا مروده نه <تصفح> امضا کیږي نه کیږي تر هغه وخت د طالبانو په مقابل کې دولت باید د دولت نظامی قوا د دفاع په حالت کې وي او اماغه جنگ ساده اماغه جنگ بل دوی سره جریان لري ځکه سیاغوي به عمل کوي او دولت مجبور ده چې مدافعہ وکړي دا که طالب کړي ک دا هشکردي د خسیار چا کړی دا مهم د دوخمند دوخمنده ک طالب هم ده دا ک دایشم ده دا. ولی ز ډیر زیات په دی باندې یقیني هم سدي دي ک د ایران لاس زیاتره شاید پدی کوي یعنی دا د د د اتکلت اغه نه دا وایم شه ز تاسو شوایم کد دولت د امالات تر سرکړې وې نو دولت په دغه ټول ځپلې و ټول به د راخباران سمده تر ټول <سؤال> سی و خو دولت د ایس جمهور اشرف غني په خلاصونو یو کسبو د انتخاباتو دا څنګه راکټونه د دې دلته نه خوري او د خلکو په کورونه باندې خوري کورونه کورونه ټولته هم قابلیت ده د سوال د د خلخې کې سړی ته صدا څنګه ټول به طرف دې سوال دا د تروس پورې یعنی په افغانستان کې خلک خوشاله دي چې ورسله دي نه با واک فسولې ستوغه باندې انتقالې یو کس نه بل کس ته کوس اتهامات مخکې دینه چې کمپاین نه دی پیل شی وی په دې شکل باندې چې ریښت جمهور سفر کوي وی چې مخکې وخت نه کمپاین دی او تر راکټیز بریدون ویل کې چې د ټاکنو د پاره د کمپاین لپاره د ریښت جمهورۍ انتخاب د ګټلو لپاره تر سره کیږي دا اندیکنون کې نه دي دغه هم اندیکنون کې د سی مسکو کې دغه کسانو بدون د اراده د دولت نه بدون د ایجاد د دولت نه خود سره نه لاړ طالبان سره کیناسته او خبرې وکړي دغه ارکټ ټول په مخالفت د دولت کې په زیديت او فکر کوم چې د کمپاین ناس تم د ماسکاو ناسم یو کمپاین د ټاکنو لپاره دا ټول <سؤال> د دغه کسانو چې دغه دینن دغه تبلیغ کړي د دولت په مقابل کې د ریس جمهور پمورد کې دوه ټول <سؤال> غوړی چې دغه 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 ما ثایل <سؤال> ټول <سؤال> ثبوتاش کی اصلا دوه غوړی صلح هڅه بوتاش کی دولت نه غوړی دولت خو حاضر را ده ورته همیش سراسې غیغ اخلاص ده چې و طالب رايشالم غو سره خبرې وکړه افریقایي چې کار ده چې طور سره خبره کوي راڅ زده دولت هم درې لکه 5000 نفر مسلقه وویلرم ادارات د رسمی را سمو سره خبر یو که زه فکر نه کوم چې دغه کسانو مخالفي نور تو شخص زه دوی دښمنان وایم زه کوو دوی دښمن په بڼه کې دوی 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 توجیه کوي یا د دولت په مقابل کې او خاصن د رئیس جمهور په مقابل کې ما دوی دوی په دې او په یګی سره د رئیس جمهور به آئنده کې هم د خلک انتخابی که هر دولتي که هر سوکراسي انتخاباتو که د غټون کيده د انتخابات په دایري او قطعا په دوي په اراده باندې مؤقت حکومت وبوري در قط ان په افغانستان کې ناراضي ني سوغ غوړي ندلته د غښتته توجيه ستو دي لاس دله انتخابات دایري خلک چاته راي ور کوي کوم رئيس جمهور خلکو ته خدمت ګړي کوم رئيس جمهور د خلکو مړی ته ژوندۍ تتللي اشتراک که کړی کوم ریجمو تو نورستان تر تر فرا تر زابل تر نیمروز ته لای هغه خلکو ته خلک تاسو عام خلکو نه پښتنه عام خلک به تاسو تو وایي څوک دوی خو من نکومه آیا کمیسون انتخابات و کمیسون شکایت انتخاباتی میتونه که اعمال رئیس جمهور به باور شما کمپاین قبل از وقت از مورد بررسی قرار بده و قانون پیاده بسازه یا عملی بسازه پالایش بله نه تنها شکایت درج کردین نه تنها تک تک شهروندان افغانستان از این حق برخوردارن که نشان بدن که حکومت دولت افغانستان از منابع و امکاناتی که مربوط به مردم افغانستان سوء استفاده میکنه و در جای نامناسبش استفاده میکنه بلکه کمیسیون ها انتخابات و تیکت انتخاباتی این مسائل را با دقت نظارت میکنه و شکایات م... که تنظیم میشه و اینا را به نهادهای مربوطه کمیسیون شکایت انتخاباتی ارجا خواهد داد تشکر یو د قواخل روک پلان د توګه بنس ویل غواړی دویوی چې دغه مسایل باید د انتخاباتي کمیسیون نه برسې کی زته استانسرې چې جنبور په خپل سفرونو کې په اکانومیک پټایره کې خلکو سره راضي <applause> تاسو وګورئ یو ولایت جمهور دې د د مملکت مستقیمه تایره لري رضان له او د په په خلکو سره عادی له دوبهین راځلی ترکیه نه رضېږي نو تاسو خپل وګوري کدی استفادہ جوړی کوي خلدی جنه معلومیږي داسي استفادہ جوړی یوه ولایت از سیسیل زدهګان او یو بل ولایت از التا امالازي بي دي نو جنی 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 جنی. دا خو استفادہ کوي دوبه چې دغه سفرونه ډیر مصرف لري کدي چې دغه کار په والی باندې وکی خپل وزیر باندې وکی بل چا باندې نو بیا کوري جمهور لا نه سي بیا دوی برته تبلیغ کوي سره جمهور ولې نزي ریجمور پارک کې ول نهسته ریجمور ول لږ نه ریجمور سفرونه هدف فقط د خلکو او د وساين لپاره کمپاین نه دي ساتیدار سات صاحب دی قطان کمپاین ده د ریجموري د برحال قانونن د حق لري دatasaray د خلکو خدمتګار ده د خلکو د خدمت لپاره لګیدې د پارخونه درنیس پارک مسوره نه واست دی د فراټمزي قندار تمزي فراټمزي هر ولایت تمزي هر چیرته دي د ټولو 300 ډیر مننه کوم تشکر هشت از حضور ته در برنامه تاسو ته دونه نه مننه کوم چې ملتي امور تربیه خو پام